سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدري يا موسى مخکینی درس کې د دې خبرې وضاحت شو موسی علی السلام د مدین نه لس کاله بعد د شعیب علی السلام په اجازت سره خپل ابای وطن مصر تر روان دی پلا ربانی مختلف قسم حالات راغلی دی وادی تواتا حضرت موسیٰ علیہ السلام اورسیدو
دا الله تبارک و تعالی سره خبرې اترې وشوي. په دغه وخت کې الله پاک دلا دو معجزې ورکړې. یو معجزه د عصوا او ډنګورۍ نه مار جوړېدل، دویم نمبر یدی بیضوا د لاس پړکېدل، اسې معجزې د موسی علیه السلام نورم وی خدا دو معجزې دغه ټیم کې ملاو شلې. بیا د دین پس الله تبارک و تعالی موسی علیہ السلام ته وی زفرون سک لړشا انه توغا د حد نتیر وتری توغیان ویل کیږي سرک شیت چې سړی د حق مخالفت کوي په حق باندې پابندای لګی او دغی طویلی کی گی تغیان او سرکشی. امدک وجدا چی شرک او کفر سرا حکومت برداشت کی دیشی چلی دیشی لیکن ظلم سرا نا. داد خدای قانون دی چی کلی او بادشاہ ظالم شی پر آیاو بانی ظلم شروع کی نو پدغ وقت کی اللہ پاک یو انسان مرد مومن روجت کی او داد اللہ تبارک و تعالی د ابتدا نواخل انتہا پوری تر قیامت پوری بدا دستور و قانون چلی گی. د دیو جن شاول اللہ رحمه اللہ حجت اللہ البالغہ کی د انبیاء دراتک مقصد ذکر کړی دی. نبی پیغمبر الله صلی الله علیه صرف دیلنا چې نبی دیلې چې خلق لب مزور کړي یا نبی دی لئی چی خلقو تبا نصیحت او تقریر گئی یا نبی دی لئی چی خلقو بانی بدمون آچائی دا دا نبی مقصد ندے دا سیزو نبئی خوگور مقصد دا دے رفع تزالو میں بین الناس چی کلم آشرا ظلم کی جکڑاو شی اخلق تنگ شی نو هر سڑی در اوچتی دونی او نو هر سڑی کی دا جرتی. پا دا سی وقت کی انبیاء کرام علیہ السلام دیل اللہ تبارک و تعالی یو باطنی طاقت ورکڑی دا سی خلق روچتی گی. دا دیو جنا چکل اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام توی اذهب الی فرعون انه طغى فرعون سکلڑشا دو دهدنا سرکشی شروع کړی دا د طغیان دویم معنا دالا چې خپل کيو د بل ناوري خو مشر خو کمران هاغه دی چې د بل خبرې تغوک کېږدي چې دی سوی خپله هم وی لګیاي فرعون کې د خباستو چې خپله بې وي خو د بل چا ته بې غوږ نه کېښودو ادا ډېر لوی نقصان دی. موسی علیه السلام دعا کوي او موسی علیه السلام دعا ځکه کوي چ موسی علیہ السلام چې څنګه فرعون پیجند داسې بل چا نه پیجند. کزه تاسو ته وام موسی علیہ السلام د فرعون په کور کې
سکم دیر شکاله تیر کړی دی دا په خوله یادېږي. وړو کې ماشوم چې د سو ورځو دا د فرعون کور ته تلو، اوس یو ماشوم چې یو کور کې لوی شي نو دا زوی د خپل د پلار عاداتو نه ولې خبرې، ځکه دای کور کې. نو موسی علیہ السلام فرعون پیجند چې دا څومره باغی او سرکشه دی، نو دعا کوي او دعا ډیر لوی طاقت دی. د دې وجې نه د عبادت مغزم دی، نو دعا دا کوي، ربي شرح لي صدري، اے رب زما اشرح لي صدري، خدای زما سینه کولاو کی. بنیادی شی په هر یو کار باندې شرح صدر دی. که یو سړی دنیایي کار شروع کړي، اک دینی کار شروع کړي، چې تر سو پوری د انسان شرح صدر نی شوي، اسیالای سره دی شروع کو، سړی ناکام کی. ځکه د سیالای کار سلګ وخت پوری، د دیو جن بنیادی شی شرح صدر دی. نو موسی علیہ السلام رنبی دعا داو کڑا، رب اے رب زمان اشرح کلاو کی د دی کار دا پارا و د دی تحریک ازادای دا پارا، صدری زمان سینہ. دویم جملے کی ویسر لی امری، آسانا کی ماتا امری زما معاملات. امری نه مراد معاملات تی. انسان که دنیایی کار کوي او که دینی کار کوي، سمرا معاملات چی توی کئی دا غید پار بده دا سانتیا سالو کئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام تعلیم ورکڑے رے چې انسان به د خپل معاملاتو د اسانتیا سوال کوي، خدای دا معاملې مې راغلی دا، خدای دا معاملې را ته آسان کړي، خدای دا کار مې په سر باندې راغی، خدای دا را ته آسان کړي. د یسر لی مان دادا درم دعای دا وکړه، وحلل عقده تم لسانی، کولاو کې غوټه مل لسانی زما د جبینا. د دې غوټي باره کې مفسرینو دوه رائے دي. یو رائے خدا دا چې دا لکنت د جبې دا انختل دا پیدایشی و خدا خبر صحیح نه ده. پیغمبر خدای پاک په یو نقص باندې نه پیدا کوي. پیغمبر بدنم خو برابري، ځکه پیغمبر خلقو ته مخې تکینی. نو چې پیغمبر خلقو ته مخې تکینی نو هغه کې نقص ني. ادا لکنت او د جبن ختل دا نقص دی، نو دا پیدایشی نه و. نو دا لکنت څنګه راغی؟ لکنت داسې طریقې سره راغی چې کله موسی علیه صلوات و سلام صندوق اونیولې شو، وروسته تفصیل را روان دی. دې چې کله وشو نجومیانو کاهنانو دا خبره خوره کړې وه چې په عبرانیانو کې دا به دی بنی اسرائیل وتوي. دو قومونو مصر کې یو قبطیانو او یو عبرانیانو مصریان. نو دا بنی اسرائیل ویدئی کې به یو ماشوم پیدا کیږي، هغه ماشوم بستا د تخت د غردیدلو ذریعہ ګرځي. فرعون دربار کې دی نجومیانو نه تپوسو کوي، بنی اسرائیل دا خو ډیر قومونه دي،
خاندانونه دي، نو د خاندان تعین کولی شي چې دې خاندان کې نجومی و توی زمن دا سحر کہانت دمر کار نہ کئی چیتا تمن خاندان متعین کو. البتہ قوم مدت او خو چی پدی قوم کی بہ خدای پاک یو تن پیدا کئی، او آغا تن بستا تخت الٹا کئی، ا تخت چی دی او سڑی الٹا کی گی نو دا آغا ساوزی، دا چرگم چی ذبح شی نو دیم دیر لولو ٹوپو نو وی. دنیا کے ساور کول دیر گران کار دے. بار صورت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خدای پاکو کو فرعون دو کمیٹائی جوڑے کڑی وی، یو کمیٹائی تفشیشی دا نارینو جوڑا کڑی وچی اغبا جاسوسی نظام اغبا معلومات کول، خامخا یو ملگری بل ملگری توی دوارا تکو چی خدای پاک بچے را کی. یو کمیٹی دا زنانا ہوا دا پروگرامات خونو دا الٹرا ساؤنڈ وغیرہ چکم نظامون دی، خدا هر هر وقت خپل خپل یو نظامی. دا موسیٰ علیہ السلام مور چی پالت تا حمل کی چک شوا نو گیڑا کی حمل نم اسوسی دا، الان کی گیڑا کی موسیٰ علیہ السلام موجودو. دا دا اللہ تبارک و تعالی نظامو، خدای تبارک و تعالی چیو پیسہ کئی یو نظام چلی نو خلق و تحیران شی. اللہ تعالی تا سگرانا دا انسان منصوبی جوڑی یو داغی دا کامیابی دا پارا دولتو نلگئی. موسیٰ علیہ السلام خدای پاک دنیا تراوست رستو راروان دی، واوحینا الی امکا چی منگ د موسیٰ علیہ السلام د مور پزړه کې دا خبر واچولا چې دا سو کده یو سندک کې مالوچ کې خودل، ابې موسیٰ علیہ السلام هغه کې واچو، ا دروازه ور ور پسې بند کو، د لرګي سندکې بوي ادای پرې خود. د موسیٰ علیہ الصلات والسلام خیندیوم یو مشرور هارون یوم، دا هارون دری کالا بعد مفسرین و یو کال دا دا حضرت موسیٰ علیہ السلام نمجرو خیندیوم وی چاوی چی مریم خوری و چاوی کلسوم دنهو لسو کالو و جنکای دا لکانو پا نسبت سر چالا کیومی چی پدی نیر کی بحر قلزم کی پری خود د موسیٰ علیہ السلام دا خور غاڑے غاڑے تروانا وا د خدای فیصلہ بانی امینا وا دا غی سیدھا لڑ بکس اغل لختی بانی چی کم لختے یا کم اوبو د فرعون دربار تا دن نچوی، چونکہ بادشاہو د پونونا د لمبولو خونو، لہذا دغه دای کې بدای غسل وغیرہ کو د هر وخت خپل خپل طریقې کاری. نو چې څنګه دن نشو او بکس اوږد تفصیل دی، بکس چاوی چې دغه وخت کې د فرعون لور غسل کو، چاوی چې نگرانان پا داغ کنارا بانی او باغونو کی چی آبادو اغیی دا سندک روچت کڑی ری، سندک چی روچت شنو سی دا آسیی بنت مزاحم دا دیو نیک سڑی لروا دا ابرانیانو کی وا، فرعون وادا ابرانیانو بنی اسرائیلو کی کڑو خپل قبطیو نسلو، نو سی دے اوڑو آسیی بنت مزاحم لا او چې هغې ته وخو خدای پاک د هغې په زړه کې د دې بچي محبت واچو. والقیت علیک محبت منی، او د قدرت شانو موسیٰ علیہ السلام بچی چا لیده که نارینه بلیده او که زنانه بلیده، نو هغوی به د ده عاشقان کېدل او دا ماشوم بې خوښېده.
خبره دربار تلل چې تاسو غره خو ماشوم په دریاب کیناره کې راغله د فرعون کور تراغي خزي سره اختلاف چې دوم هغه ماشوم دی چې کم ماشوم نجوميانو ویلې دي د مصرانو باندې اوسم خزي ضروري او په خواوم لهذا خزه ور سره کلک شو وی نه وی دا ګوره خپل ماشوم دی ما تبون فیدر او رسی او ایتا تبون فیدر او رسی ویستا اولاد نشته او نه د مخکې کېدو څه تمنا او آرزو مونږ لرو لہذا دا بستا د پاره زوی شي نو مجبورن دا فرعون به موسی علیه السلام کله کله اغسته کنی تبعی چاہتی نو د دا اغسطلو تا اما شم چی سڑے واخلی نو دا ما شم خو عادت او طریقہ دا دا کل پودا کی گوتا مندی او کل پیرا اقلا سی فرعون زیبو زینت بانی ڈیر مینو نو دی گیرہ کی دا دا گیرہ وا پا دی گیرہ کی بے دا سرو تارون لگولو دا یو شوق او جذبی دا دی بادشاہانو سوگ د سرو چمچا کې خوراک کئی سوگ د سرو پلیٹ کې خوراک کئی اسوگ لور سرا بادشاہان چی لور ودئی نو ابل رز رات یو کسوی یو بادشاہی د سعودی آدو وی اغلور سرا د سرو لیٹرین کڑو لیٹرینی جوڑ کڑو دا شوگ او جذبی دا دی بادشاہان وی نو دی پدی گیر کے سرو موسیٰ علیہ السلام ولی گیر راکا گلا دا گیری ویختی تی و باسل رو دی خوبوشا چی تدداو ماغا ماشوم دی چو اسنا دی لاسا چی روستو بسی دا دی وجن دا قتل حکم جاری کو وی دی وجل غواری دی دی وقت نما تا لاسا چی نروستو بسی بیا و سراس یک لکشوا وی نا خیر دی دی پریک دا و دا خماشوم دی و ماشومان پویگی نا و دا دا ماشومان و عادت و طریقی لہذا فرعون یو تجویز ورکړو ویزا یو تجربه په د باندې کو یو دوو مجموع تشتونو کې داسې کو یو کې لال جواهرات اچو اپ بل کې سکورټي اچو نو د شعور ګورو د ذهن ګورو امتحان کو کده لال جواهرات او تلاس کو خودی خب ہوئی شعور ډیر اعلی دی عقل په دوه قسمه دی یو ممیز دی یو غیر ممیز دی ماشوم کې عقلی خو غیر ممیز چې عقل پکینی هغه ته معطوب لیکيږي یا رستو لیونی شي شعور بنیادی شی دی نو دواړه تشتونه موسی علیہ السلام ته مخامخ کړی شول چې مخامخ شول موسی علیہ السلام لال جواهرات الله سوړو فرشترا لفورا نلاس سکورټی تکو ادم شومان عادت او طریقہ دا چې هر شی خلی تکي موسی علیہ السلام سکورټ خلی تکړه جواب کچه جواب اوس وزیرا داغه سوزش اثر بداو چ موسی علیہ السلام به تقریر کو جذباتو کې براغي نو هغه جذباتو کې به اون خطا او دا یو بریکی نو کوم مقصد چې حاصلې دل غواړي هغه مقصد نه حاصلې دو نو جب کې لوکنتو نو دعا وکړه وحلل کلاو کې عقده من لسانی غټه زما د جب نه او مقصد سو يفقه قولي جلا خلق زما په خبره باندې پوشي وجعل لي وزيرا من اهلي شپګم دعای دا وکړه وی خدایا ما د پاره یو ملاتړ زما د کورنۍ نه وګرځي وزیر ویل کیږي ملاتړ تا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو بواس کې فرمایل چې الله تعالی چا سره د بهتري اراده وکي نو غل خو وزرا معاونین او خياران ورکي اچکم بادشاه سره او کم حاکم سره الله تعالی
د بهتري اراده نه کړي بلکې امتحان کې اچولې ناکارا کمکل وزیران الله تعالی غلور کی ادا کمکل وزیران خپل حاکم تباہ و برباد کی د دی وجینا ناکارا مشیر کمکل مشیر نه د خدای تبارک و تعالی او ساته ان المستشار مؤتمن رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی دی چې د چا نه مشوره واغستې شي نو دې دې بل خ مشوره ورکي خو ډیر خلک خپل مفادات باندې مشوره ورکي نو کته په غاړه نو کندې ته دې غورځي د دې وجینا موسی علی السلام او فرمایل ز انسان او یوازې انسان خطا کیږي د دې وجینا سوال وکړه وجعل لي اگر دے لی ماد پار وزیرن وزیر دا دا عربائی لفظ دے وزرائی جمع را دی خدای اگر دے زماد پار وزیرن ملاتر من اہلی چی زماد کورنائی نئی اس کورنائی کی خودیر افراد رات لن نو خدای نے خپل رور غخترور ولی دیر لوی شیر خواب ا جدا خبره ده چې د دنیا سود مونږ په مخه کړیو یو وروي مې زمار سره زماو د بلې سومنا ا چې سکړی دی وای ما کړی دی دی بلې سره دی کړی نور ورولین بل لوی شی بل نشته ښا د دې وجه نه قران مجید کې را دی یوم یفر المرء من اخیه الله فرمایل ریات کئی ها غرز یفر المرء چه سڑے بتختی دخپل رورنا دنیا کی گورے رور رور سر ادری گی رور درور خیر خوائی رور درور مشیری ددی وجنا موسیٰ علیہ السلام وی وجعل لی وزیرن خدای او غرزه ما د پاره یو نائب معاون ملا تړ وزیر من اهلی زما د قرانای نه هارونا چینو می هارون دی اخیر اشت وسر زما ضرور ولیدا ګور رور رور باندې احسانات کوي خو موسی علی السلام ضرور باندې کوم احسانو کا کنه د دین لوی احسان نشته یو خدا ځان سره نبوت کې شریک د نبی مرتبه خوډیره لوی ابیا سو یو شدد به ازری مضبوطه کې خدای به پد هارون سرا ازری زماملا خدای زماملا و سره مضبوطه کې واشركه في امري او شريك دلرا في امري زمام مملكي خدای کما مامل چې دې ما ته اوس پارلا دا کار یوازې ګران دې خدای ما سره دې پدې مامل کې شریکو ګرځې خدای نه چې کور ته ډېرې راړو کہ نسبحک کثیرا و نذکرک کثیرا خدای چې موږ دواړه یو ځایو کہ نسبحک کثیرا ست تسبیب ډیر وایو ځکه کله کله یو انسان همت بیلی نو بلی تیس کی ویرته همت وکا کہ نسبحک کثیرا و نذکرک کثیرا او یا الله یا دوبتا کثیرن ډیر ډیر انک کنت بنا بصیرا اے الله تویني ګوري منګلرا خدای دا د خلی خبرې ندی الله دا زمونږ د زړه आवाज دی نو ډیر سره شریک زکه کې کئ نو سب حق کثیرا دید پارا چی تسبیح و استا ڈیرو
ونذكرک او یاد کو تعالرا کثیر اندیرو مشر دا سیخا چې خدای پاک یاد ای خدای لیری اچ مشر خدای ییر کی اد خدای رسول تی نیر شی نو بیا دا الله پاک درست خلق او تخیر کی د دې وجینا د دې یو شاعر وای اذا کان الغراب دلیل قوم سيهديهم سبيل الهالكين اذا کان الغراب کلچی کارغو د قوم مشرشی سيهديهم سبيل الهالكين نو خلق بد هلاکت کندی تو غردی د دې وجینا موسیٰ علیہ السلام وی کینو سبحک کثیرا پدی نسبت بانی او پدی معامل بانی غابر نیو خدای تا بڑی ریادو کینو سبحک کثیرا دید پارچستا تزبی دیرو ونذکرکا او یاد کو تالر کثیرا دیر دیرو انک کنت بنا بصیرا یقینن تچی بنا منگلرا بصیرن وینی گوری خدای ته دزړن خبرداري باندې خلق په خلبان خپل خبرې کوي خو چې کله کار کردگی میدان کې راشین وغصپری اللہ کئی نسبحک کثیرن منستا تزبیدی رکوتا یادو دیر انکا کنتا یکینن تچی منگلر لیدن کے کتن کے حاضر او نادری سورا جزی دا دی دعا کی دا دی وجہ نا مسئلہ دا دا چی سمر آجزی سرا سڑے دعاو کی اغا اسرا الالاجابتی زر قبلی گی اکبی توجہ آئے سر سڑے دعا کئی اپا غفلت سر دعا کئی اپا خدای پاک اغا دعا نہ قبلی موسیٰ علیہ السلام متن متوجہ دے ادھگا ٹیم کی خودے یہ واضح دے ہو گورے دے جمعی سے غیستے مالی نسبح کنی دا واحد سیغه خو سبح رات لاو نو واحد دا پارا خو واحد لفظ استعمالی گی دیکی اشارہ و شوا تی صرف سڑے بزان تا دعا نکی پا دی دعا کی با ٹول خلق سڑے دان سر شاملی کینو سبحک کثیرا و نسکرک کثیرا دای دا دعا آداب و خول یو کس مسجد نبوی تراغ باند چیو منز یو کو اولی منز دا سیو کو چې سنکول پکارو هغه سیونه کو بیا دا باندې چیان ساده خلی کې نو دعا یو کړه وی خدایا یوازې ما باندې رحم وکې او په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې هغه دې رحم کې بل څوک مشرک کې پیغمبر علیه السلام خاندل وی دا خدای ډیر لوی رحمت تیرا تنگ کنو ځان ته صرف دعاګانې کې صرف ما ترې وکړه وی دی ټولو ته دعا وکا نو لہذا نو سبح د جمع الفاظ کې اشاره د دې خبرې ته چې دعا کې ټول خلق سړې شامل کی قال قد اوتیت سولک یا موسی الله تعالی فرمایل قد اوتیت پتا کې سره درکړې شو تا تا سؤلک استا ټول غختل شوی سوالونه اے موسی سؤل سوال جمع د اسئله مرادی بیا جمع کې لوی تفصیل لی ګڼ سوالات رکی د انسان راضی خدای داوام خو څه په خوله باندې وایي څه زړه کې پاتې شي
موسی علیہ السلام ته الله تعالی ډیره مختصر خبره وکړه، وی زبست چې سغواړی او استاد سچ هاته کنه غمه دل درکو، ولقد مننا علیک مره اس په احسانات جتلوي، وی دا سره ګوره ما سوره احسانات کړی دي، ولقد مننا علیک مره اخرى، صرف دانه چې نبوت می دل درکو تا سره زما ډیر زیات احسانات دي، نو سبا تا ته یادی او سنا، نو چې کوم وته یاد نو زکه د ماشوموالی خبرې سړی ته یادی نی، نو د ماشوموالی خبرې وته الله تبارک وتعالی یادی چې داسې داسې چل ګورې شوو. یو تن وایي جتمن دی الله حاجتونه رفع دفقې، خدای سمر بیماران دی شفای کاملا جلا مستمر و تنصیب کی، خدای سمر قرضداران دی قرضو بوجونه په آسان کې ادای کې توفیق ورکې، خدای سمر بی اولاد دی نیک صالح اولاد و لورکی دی چه اولاد نا فرمان دی خدای تی اطاعت گزار فرمان بردار کی، خدای دا قرآن دا مونگ دی نجات ذریعه و گرده سیقی دی اخلاص زمونگ دا طول و نصیب کی، خدای دا زمونگ پا جون کی او پس دا جون نا خدای قبر کی سمر منازل و مراتب چی مونبان روان دی پائی کی طول معاون و مددگار کردی، سفارس زمون دو طول و پحق کی قبول و منظور کی، سمر مریدان دی خدای شفای کاملا جل مستمر و تور کی، مردگان دی اسلام دعا کیات کی جلی قبرون دی جنت تباغ چون باغ چکی، دی علماء کرام و تدعاو کی علماء حق تی دا یو محنت بانی رو تی دی د ختم نبوت مسله بانی، نور دا سیلیر مسائل نی پیچید گئی دی دا عوامو، خدای پاک دی دی لکامیابی ورکی، خدای مدد و نصرت ورکی، خدای دا حق علماء دی علماء دی و بندل دا، خدای استاد دین کار کئی، خدای خپل مقاصد ورکی کامیاب وگردی، دی ملک تا پارم سوالو کئی سو پوری چی ملکی دا عرص بی، اکه ملک غیر و سکلن نو بیا به ګورې هیڅ نی، نو د دې ملک ته پاره هم سوال وکړي چې خدای پاک معافی شي حفاظت یې وکړي، خدای زمونږ په دې ملک باندې اهلا ولی چې خدای په دې ملک چلولو باندې پوهیږي، خدای هر لحاظ سر دین لوم خي او ملک لوم خي، خدای اول مونږ مسلمانان یو، نو خدای چې د مسلمانانو د پاره هم خي او د دې ملک د پاره هم خي، خدای تر دې محافظ او ناصر شي، د خیر او عافیت معاملو کی خدای کم ټیم کې د زمنګ نه ساخل د عظیم کلمه په جب باندې جاری لري چې لا اله الا الله محمد